امر احترامات نن بزده دی پلیت زوی ده داسی پلیتی خبری کوم خو ده دی پلیت زوی ده پلیتو خبرو نمخ که تاسو ردی ده ویڈیو گواره چی ده پلیت زوی با دی ویڈیو که سه پلیت خبری کلدی او خود سه سر سر پتا پا سر و خودید ما تو بیده سر ده گنگری ده زنگه ده نا او ده بنگری ده مطو ده که ده بنگرو ده مطو ده که ده نره استرگ توری اخیسته سندل اخ په خدای ما ته به سرک په سرک په اسمانه په سرک منه سوله ټکا غونته کوي او تا کسره له پټه خدای ما ته به سپینه په کوی ور کړی وا خدای ما ته به کومه ولې د اثر غونې مې ته زګ زګ شو خدای ما دې نه نو سره چې شو دوه کې سکړک ما یا خدای ما ته به ما ته لک څنګه لم سوله کې خدا بده مرا چه صدا شون در نمی دور دل بذار چرخ مکاری بی بده رمان دا خاورم بارشی بی تم پلیتی داستا دا خبری چی سو کوری دا بڑواگان دی تم بڑوای دا کم کسان چی ستا خواه تا ولال دی دام بڑواگان دی بی غیرت استا خور مور نشتا ته په نور بس داسې خبرې کې پردی عزت او پردی تور سری ته بیا ته کې د بړوا بچیا د هغه کسانو ته کم کسان چې په سوشل میډیا باندې د نور خلکو بس دي چې داسې خبرې ته ایس کې دا دیس کې د بړوا زامنو ټول ته چې تاسو هم راشي بدی ته د سړی زوره دا کم باسته کوي ته د یو ویډیو نه دوه نه دي دا خلک راځي دا پلیت خبرې وته کوي او دا خدا بړوا دا پلیت خبرې کوي زه دا مزه دا ویډیو به تاسو شیر کوي خامخا چې دی بړوا ته ورسی ستاده سم قار کړم سم کنه چې بیخي بده ده د ترمامیټر می های د قسم دینه سم دی خولې لمه دیسې کنزلې راځي خدای وډو صرف دونه کوم چې د خلکو ته وایي چې د بړواګانو یا بړواګانو داسې خلکو ته داسې خبرې مکه وي داسې خلک چې داسې خبرې کوي د خولې د خوله ولا ماته وي تاسو څلور پنځه بړواګان د خواته ولاړې او دا داسې خبرې کوي بړواګانو سم د مازغه می سم غوخت لري غوسه وکم د دې سړی خواته نه یم د دې زیاره ته چا وخو نو قسم دینه چې جذبل پر مړی ولا ګوتیک دم نر سړی او پختون سړی بغه چې مته په کمنټ کې و چې دره دې پلانکی کلی دې پلانکی زیده چې زه بس لاړ شم د پرتګو کمی سو باسم د بړوا بچیا دا خلک دې خبرې کوي پر سوشل میډیا پلیت انسان تا کور کې خور مور نشته بړوا دا کم کسان چې دې خواته دي دا بړوا ګاندي بړوا زمونو د خپل ولا ماته کوي پدې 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 پوه ډول دی نه وبوي د بړوا زامنو د خلک بیا سوشل میډیا باندې خلک کنزلی کوي کنزلی بنه کوي ولا سوس نه رسې چې لاړ شي بس پیج نه نه دا کمه چې خاطرې د بړواګانو ته ول نه ګوري ولې نه وای د بړوا زامنو یا د بړوا زامنو د سوشل میډیا تاسو د ښه کار چې تر تو راځي پر دې خور او مور او داسې بیا ته کوي تر دې ګری ته وګوره د سخه مخو کې دی ورګه شه یو خلینې مې ځان ته نوري ګډې وډې وباسي الکه وړوې که سو کم دا ویډیو ګوري د دې کس د ایڈرس ما ته کمنټس کې ولي کې زبتی زم او د خور او مور راولم د دې بړوا بچینه د بړوا زامنو هر سړی ورځي پلان کې د یو ویډیو نه راکنه 50 ویډیو غني دا وکړي په دې زنانو پسې د بړوا زامنو د بړوا زامنو تاسو په کوم لار روانه لګته د سنت او د قران مجید څخه ټکی وخایي د خلکو ته تاسو راځي پر دې خور او مور پر دې تورسري دغه کې داس چل کوي مرګورو بیخی دا مازغو پر سر می در لاغلی را دی سړی دلاسا خو یو احسان را باندې وکړه چې دې اډرس ماته په کمنټس کې ولي کوي چې زه په دې بس لاړ شم چې د نه زه خور او مور را ولم کنه را ولم بړوا بچینا ستا